او ټول نا اول کو د خادم الخلق فاونډیشن ته ډیره مننه ویم چې دا غونډه جوړ کړې دا موږ ته د خبرو کولو موقع راکا او بیا د سردار حسین بابک خادم حسین صاحب نور نصیر او په حیدر صاحب په اجازه باندې زما ته چې کوم ټاپک راکړی دی نو هغه کې اکسټریمیزم دین اینډ ناو نو د دې نه داسې پته لګیږي چې یاره اول یو رنګ اکسټریمیزم او اوس بل رنګ اکسټریمیزم دی حالانکہ دے ایکسٹریمزم امیو مخ دے او اگر صرف او صرف بدل بدل عملون کی زنگ مخ ترازی بے میں خبر دا سے چھے دا دے چھے ایکسٹریمزم ان مرج ڈسٹرکس نو ٹور سیکیورٹی سٹیٹس تاریخی لحاظ سر کو منگو گورو پر ٹول دنیا کیم اگی ٹیرورزم ایکسٹریمزم دا سے قسم مسئلی چھی نو دیتا جغرافیائی نمونہ ور کی او یا ور تا چھے کم دے نو نسلی نمونہ ور کی لکه په پاکستان کې ټول عمر مونږ کتلې دي نو دی وی چې وزیرستان او هغه سره یو دغه ستغه تړي سوات سوات کې طالبانایزیشن زما خپل خیال دار چې ایکستریمیزم هغه نه په وزیرستان کې دی نه په سوات کې کله وو نه په باجوړ کې دی ایکستریمیزم د پاکستان د ریاست په بنیادی نظریه کې شامل دی لبد برخه د پاکستان خپل ایکستریمیست یا خپل ایکستریمیزم نظریه د بارا دا علاقے د یو پلے گراؤنڈ په تور باندې استعمال کړی دي نو که څوک د پاکستان لکه د سیکیورٹی سٹیٹ پالیسی سزا دا هغه نظریه سزا نو زما په خیال چې د دې مرج ڈسٹرکٹ باندې ستیر شو سپی تیریږي په دې یو نظر واچي نو هغه ته پته ولګي چې پاکستان په ټوله نړۍ کې خپل ځان په سبا باندې پیژندل غواړي سپی پیژندل نه غواړي زه دا خبره ولې کوم چې دا د پاکستان په بنیادی آئیډیالوجي کې داسې شامل دی او هغه دا دی چې په حیثیت یو استاد دا خبر کوم زما د کوم سره چې په روزانه بنیاد باندې انټریکشن کیږي د سکول کتاب راوالی د کتاب د کالج کتاب راوالی د یونیورسټي کتاب راوالی او هر هغه کتاب کاغه د بایولوژي کتاب دی کاغه د فزیکس کتاب دی کاغه د کیمستري دی او مشروط علوم دی اسلامیت دی هغه ټول شوروم د ایکستریمیزم د بنیاد نه کیږي او د هغه اختتام په دې باندې کیږي لکه یو مثال به زه درکړم مثال په تور تاسو ته یو داسې ځوان کول په باره کې سوچ وکړئ چې کوم موجوده دی چې هغه سوای د نصاب د کتاب نه بل کتاب نه ویلي بلکې هغه د نصاب هغه د پاره په دې طریقه باندې جوړې شي دی بل کتاب لګوت یو نسی او صرف او صرف وای نو دا هغه ځوان هغه چې کړه د یو هیرو سوچ کوي نو دا هغه په ایمیج کې یا د هغه په ایمیجینیشن کې په دې هیرو شکل سره جوړیږي او هغه چې کړه د یو ویلن سوچ کوي نو دا هغه په ذهن کې په امیجینیشن کې د یو ویلن شکل بسنګ جوړیږي نو تاسو ته لکه مثال په تور څه بتاو ویم د سکول په کتاب کې چې کوم دی غازی علم دین شهید په حواله سره د اوب جماعت سټوډنټانو ته لکه دا خود لیکيږي چې را هغه سونه مهم کسو سونه غټ دې سریخ اس اختلاف نشته چې په هغه عقیده تو دی حواله سره څه کړی دي خبر غټ دا چې د اوب جماعت ماشوم ته د راخه او هغه وی چیرې دا یو سړی نن هم زموږ په کتاب کې ژوندې دی په دې عمل ژوندې دی نو هغه به دا کوشش کوي چې یاره زه داسې غازی علم دین په دې شکل جوړې دی شمه چې ځان له چرته سلمان تاثیر را پیدا کم او که نه وي نو د چانه جوړ کم او هغه بیا دغه کم نو دا بیسیکلی ترهګرۍ ته لاره ورکول چې په کوم ځای کې جبر ظلم وینه تویول دې ته بهادری ویل کیږي نو بیا ضروری خبره ده چې ځوانان چې کوم دی هغه بیا په داسې قسم کارونو کې ځان له خپل نوم ګټلو کوشش کوي دغه سې زموږ د قبایلي سیمې د خلکو سره عموما لکه د شروع نه پاکستان نه د انګریزانو د وخت راسي ور سره پالیسی دا پاتې شوې ده چې هغوی له یو خاص قسم آیډنټیټي جوړه کړې وه او هغوی د هغه خپل آیډنټیټي هاسټیج کړو هغه یې رغمال کړو او هغه تر ننه پورې کوشش کوي چې ریاست ورته کوم نوم ورکړې دی هغې په اوماغ نوم باندې خپل پیژندلو په ملک کې دننه او په ملک کې بهر وکړي نو زما په خیال دا ترهګري ایکسټریمیزم یا څه چې کوم دی نو دا داسې نه ده چې دا اول وو اوس نشته دی دا اول هم وو دا اوس هم شته دی خبره غټه داسې ده چې کله ورته د دې خطې حالات داسې جوړ کړی شي کله ورته د ملک حالات داسې جوړ کړی شي او کله د نړۍ حالات ورته داسې جوړ کړي چې په هغه ځای کې د خلکو عمده ریزرو انرژي راخلي او هغه ریزرو انرژي بیا سټریټیجیکلی یوز کوي غټه خبره داسې ده لکه مثال په تور نن دیم یو کس را پاسي او هغه د پاکستان نه علاوه په یو بل ملک کې د خودکش کولو خبره کوي نو په هغه باندې نه ګرمي
هو هغه وی په خپل ملک دننه بیا دی کوي یار دادی غلط کار کوي نو غټ خبره دا چې بیا غوښ د اسلام لپاره کار کول دي نو په اسلام کې جغرافیایي بارډرز نشته دي د ټول نه اول خبره خدای چې پاکستان په دې خبره باندې کوي چې لکه کله د مذهب په نوم باندې لکه موږ نیشن سټیټ جوړو نو خبر دا چې بیا په مذهب کې جغرافیایي بارډرز نشته دي مذهب د ټولو جغرافیایي بارډرز نه بهر دی او دغه سی بیا د جهاد لپاره عموم جغرافیایي بارډرز نشته دي چې دې ځکه په جهاد کیږي او دغه ځکه په جهاد نه کیږي